वेलकम बैक یو ځل بیا تاسو ټول ته ډېر هلکلي پروګرام تاسو ګورئ میډلیز ټایم او خبرې اترې روانې دي کرنٹ سچویشن حساب سره نو زه به بیا ریکویسټ کوم چې زموږ هغه ټول کتونکي کم چې دعوت خبر ټلویزیون ګوري په کومه دنیا په کومه کونه کې ګوري هغه صرف یو ای نه د یو ای نه بهر که نور کوم هیوادونه دي په هغې کې دي نو سپیشلی ریکویسټ دی تاسو ته چې تاسو که څوک پاکستان ته دا وخت روان دي یا تاسو د خود مختار صاحب په ترو باندې چې کوم دی که ډونیشن کول غواړئ دا وخت په بونیر کې چې کوم سچویشن مونږ ته نن پته ولګېدلی شو کې اوس پر خو ما ویډیوز کتل سو آی واز تھینکینګ چې لکه ویډیوز کې چې کوم دي دا به ټیک شو خو چې کله تاسو د چانل لایف سټوري اورئ چې هلته سچویشن څه دي نو زه به هم چې دا وخت کې هغې ته د ټنټ په ډېر سخت ضرورت وي ځکه چې پوره علاقه اوبو کې ډوبه ده نو کاینډلي ډونیشن اوکې او د زړه د خلاص وکړئ ځکه چې دې دنیا کې که موږ څومره وګټو څومره وخورو هغه صرف زموږ په ذات چې څونه ولګېده هغه داسې وګڼه چې یو بیسټ شوه او کومه چې تا د الله په لار کې ولګوله د چا غریب په خدمت کې ولګوله تاسو ته نشته پته چې دی به تاسو ته څومره غټ انعام او اجر ملاویږي ښه رومن دا راته ووایه چې تاسو څنګه سچویشن ایکسپلین کول که نه جی جی په هغه سچویشن کې چونکې ټول کورونه اوبو کې ډوب دي موسټلی ما کتلی چې ډوب دي ټیک شو نو بیا به دې ته ټینټینګ وغیره یا کیمپینګ څه شوی دی که نه دی شوی لکه هاو دے آر لیوینګ ناو ډیز نه دا بالکل هلته ما یو ټینټونه لیدو چې دا د سیلاب متاثرین دپاره دا ټینټ لګېدلی دی هلته داسې شوي چې د کورونه چې کوم یو کور بالکل وړی دی ابل کور نیم وړی دی هغه کې دوی کمرې دي او په دوی کمرو کې 10 کسان اوسېږي دا دوه کورونو داسې کې اوسېږي سر جي هلته ټینټس پکار دي اوس ایمرجنسي کې دا پکار دي خوراک نه دی پکار لوښي پکار دي لوښي پکار دي او جی که څو خوراک راوړو چې د هغه په څه کې به خوري جی بالکل دا پکار دي که نه خوراک دومره ضایع کېږي چې خلک یې راوړي دومره ضایع کېږي یا هغه خلک خوري چې هغه هلته نندارې له راغلي دي بالکل د حقدارو ته نه رسي حقدارو ته نه رسي جی بالکل کمبل یې پکار دي او داسې شیان پکار دي او کیش ټول نه مهم کیش پکار دي بالکل او جی لکه اوس خو هغه څومره نقصان شوی دی سرجي زه وایم که موږ هغو پوره دنیا هم ورکو د هغه بھرپایي نه شو کولی جی بالکل خو د خپل وس مطابق چې څومره کولی شي کیش یوسئ او یاره هغولی ورکړي او بیا خو دا لکه زمونږ بونیر سایډ خو ډېر پښتانه او غیرتمند خلک دی بالکل زما نه دی خیال چې دی به لکه پخپله تا ته څه ووایي چې وټ آی نیډ نو تاسو له پکار دي چې تاسو د هغې نیډس ته وګورئ چې وټ دی نیډ او تاسو ورسئ او هغه شی هغې ته په وخت باندې پرووایډ کړئ ځکه چې ډېر بوز داسې وي اوس په دومره بیماریان هلته کې سپریډ شي که نه ځکه چې یو خو به اوبه ولاړې د اوبو د وجې نه چې کوم جرمز دي او مچر دي او ډینګي او پته نشته ملیریا داسې قسمه بیماریانې به ډېرې زیاتې شي که نه بالکل بالکل دغه دی او دومره نر خلک دي چې هغه په خپل کور کې د هغو دومره مړي شوي هغه په روډ ناست دي چې اور سره خبرې کوي ورته پته ولګي ته میلمه یې وایي چې نه زه به در باندې روټۍ کوم دا جز خپل وس نشته چې روټۍ وخوري خو هغه به تا نه تپوس کوي لازم به درته هغه دومره مهمان نواز دومره نر خلک دي دا بونیر بالکل دومره مینه دی په هغو کې ما ولیدله چې څنګه هغو لکه دا څنګه دا عذاب راغلی دی یاره ما خو هلته یوه ویډیو په دې جوړه کړه چې یاره دا عذاب دی او ګوره ځان وپېژنئ یو بل سره ودرېږئ او یو بل سره امداد وکړئ چې دې وخت کې بالکل او دا سبا په چا هم راتلی شي الله قهر چې راځي که نه هغه دې ته نه ګوري چې دا د کوم ځای دی د کوم ځای نه دی که نه دې کې اول دغه فکسډ والا علمگیر خان نومې دی که نه جی جی بالکل یو د پېښور ول دی عدنان او یو نو هغه یو سړي ته د بشونی کلي کې و د قادرنګر کې پیر بابا شاه ده هغه ته وایي چې ما ته لیست راکړه چې چا ته مدد ورکول دي موږ رالو نو هغه ورته وایي چې زه خو لیست ځکه نه در کوم چې پته نه لګي زه پکې چېرته خپل رشته دار رانه پکې راځي دومره دغه چې زه بیا الله له به زه څه جواب ورکوم چې ما پکې خپل رشته دار که نه نه حیران شو چېرې داسې مخلص خلک چې هغه لکه دام دغه نه کې چېرې زما نه رشته دار ته دغه لاړ نه شي ځکه چې بیا به خلک وایي چې د پکې خپل کس شامل جی جی بالکل داسې دغه دی نو په دې وخت کې اوس موږ دا وایو چې اوس وخت دا دی لکه صفایانې لګیا دي مختلف دا ارګنایزیشن دي دا ټریکټر یو دا شاول یې راوستي او چې کوم بهرنو هیوادونو کې خلک دي مخیر حضرات دي نو آبادکارۍ کې مدد وکړي چېرې دا خلک اوس دا کورونه جوړوي ذمواري بېشکه چې د ګورمنټ ده او ګورمنټ کار خو ډېر ډیلی همیشه چې رومن خان چې 1 کروڑ روپۍ راځي کور ته رارسي نو 15 لکو ته ځکه یو پکې کمیشن اغستی بل پکې اغستی بل اغستی نو ځکه چې بهرنو ملکونو کې چې کم
خلک ته د خپل مدد وسه په خپل دغه کې د یو کس کو جوړي د هغه سره مدد وکړي چې ته جمعات شهید شوی د هغه سره پکې مدد وکړي د چا نور څه دغه شي سرجی ما یو واقعیا را پزړه شو او تاسو کور خبره کوله دي یو کور نوې جوړ شو 15 ورځې کې دی چې خلک بګي اوسېدو او غام سیلاب یو او د خلکو سره او دا څومره غټ ډریم دی انسان کا نه چې میں اپنا گھر بناؤں خپل کوري او ما سره خپل فیملی باندې کې یو فیملی 15 ورځې الته بس تیری کړي او 15 ورځې کور سیلاب هر څه یو آیو بل فیملی دا کوله د قادرنګر ایریا کې وا کبي شونای کې وا چې هغه د واده ورځ کور تیار کړي کمره سجا کړي دا کنه ارس دغه او هغه کې هغه پسار په دغه ورځ باندې سیلاب راغی نو کمره سره سفر چې سوار سره سیلاب دا کنه الله دې رحم وکړي سر جی لکه زما ودا ریکویسټ وکنه چونکه زمونږه مشران چې کوم دي अभी तो बस एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट करूँगी क्योंकि मोस्टली इनमें से जो है वो पश्तो नहीं समझ सकते सो मैं अपने जो आर्मी के लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमेशा अपने मुल्क की हिफाजत का ज़िम्मा लिया अपने सर ठीक है तो ये कौम भी आपकी अपनी ही कौम है इनकी ज़रूरत है अगर आप लोग नहीं करेंगे तो कौन करेगा तो मेरा ख्याल है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपकी गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है क्योंकि आप हर मामले में पेश होते हैं चाहे अमन की बात हो चाहे बॉर्डर की हिफाजत की बात हो तो ये भी तो तुम्हारे अपने लोग हैं ना इनकी हिफाजत भी तो आपके ज़िम्मे है और अल्लाह ताला जिसके ज़िम्मे जो काम डालता है उसका हिसाब भी उसी से लिया जाता है बरोज़ क़यामत आप इसके जवाबदेह होंगे कि आपकी मौजूदगी में आपकी गवर्नमेंट में ये लोग भूखे प्यासे ऐसा नहीं है कि जो मर गए सो मर गए ऐसा नहीं कि जो सैलाब में चले गए वो चले गए इसके बाद भी कितने जाएंगे क्योंकि आफ्टर शॉक्स तो होते हैं ना किसी फैमिली में भी डैमेज होता है तो आपको क्या लगता है मैंने एक वीडियो देखी जिसमें मैंने एक एजड आदमी को देखा ठीक है और आगा माँ दस कंडीशन के वो कत्ल हो चिलका मतलब आगा द दुनिया ना बिल्कुल शातशव हो लाइक वो ऐसा पड़ा हुआ था कि पीछे लोग हैं ठीक है पीछे दुनिया है और ये उसका घर है पूरा डैमेज हो चुका है और उसके अंदर जो है मतलब पूरा पानी भरा हुआ है और इतना हो गया है कि छत जमीन दोज हो गई मतलब वो भर के ना वो मिट्टी इतनी आ गई कि इतना सा स्पेस था और वो बोरा डाल के वो इतने गम में पड़ा हुआ था ना जब मैंने देखो मेरा दिल ऐसा अजीब हो गया यही बात है मतलब हमने ऐसे हादसात नहीं देखे लेकिन थोड़ा बहुत दर्द महसूस होता है क्योंकि मेरा ब्रॉटअप कराची में हुआ है कराची से फिर कभी कभार ऐसे गाँव चले जाना लेकिन हादसात कभी नहीं देखे तो मैं कहती हूँ कि क्यों इन लोगों से नहीं पूछा जाएगा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला की मिसाल ले लें हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह कितने मतलब इंसान ख्वार गमख्वार थे कि जब रात होती थी तो वो रातों को निकलते थे कि ऐसा ना हो कि मेरी गवर्नमेंट में कोई जानवर भी अगर भूखा सो गया तो मेरा रब मुझसे उसका हिसाब लेगा सही बात है तो जिसके हाथ में बादशाहत है जिसके हाथ में गवर्नमेंट है अगर वो आके हेलीकॉप्टर का चक्कर लगा के नीचे उतर के भी ना देखे तो आप क्या समझते हैं वो बख्शे जाएंगे तो दुनिया तो दो ही है ना आप एक दुनिया को क्यों सोच रहे हो आप उस दुनिया को भी सोचो जो ना खत्म होने वाली दुनिया है मरना तो सब ने है भूल गए क्या सही बात है बिल्कुल तो काइंडली अपनी मौत को याद रखें अपनी मौत को याद रखें क्योंकि एक ना एक दिन हमें चले जाना है ये पॉलिटिक्स ये दौलत ये पैसा ये गुरूर जी कुछ गज का कफन और एक छोटी सी अंधेर बस 2 गज के इतनी सी जगह है उतनी सी जगह में हमारी बादशाहत काम नहीं आएगी उतनी सी जगह में हमारा कुछ नहीं काम आने वाला तो खुदारा रहम कीजिए आपके अपने लोग हैं क्या मुंह दिखाएंगे कल अपने रब को लोग बोलेंगे कि शायद मैं ज़्यादा बोल रही हूँ मैं उर्दू में इसलिए बोल रही हूँ कि हमारी जो गवर्नमेंट है अल्हम्दुलिल्लाह से वो पंजाबी स्पीकिंग है ठीक है फिर हमारे आर्मी के जो मुहैयर हजरात है जो हमारे ब्रिगेडियर्स हैं जो हमारे कर्नल है जो आसिम मुनीर साहब है बाजवा साहब है सारे ठीक है तो वो सारे बोलते हैं उर्दू तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आप दुनिया में नंबर 1 आर्मी खुद को कहते हो आप कहते हो हम नंबर 1 है हम मानते हैं हम नंबर 1 है ठीक है हम खुश है हम प्राउडली कहते हैं कि भाई हम अपने आर्मी पे फख्र करते हैं यूए में रहते हुए हमारी अपोजिट जो कंट्री है जिनके साथ हमारी अक्सर किचपिच रहती है उनके साथ हम प्राउडली कहते हैं कि यस वी आर नंबर 1 बट जब मुल्क को ज़रूरत होती है जब हमको ज़रूरत होती है जब जाने मतलब बेजा पड़ी होती है जब कफन की ज़रूरत होती है तब आपको होना चाहिए आपको स्टैंड लेना चाहिए एटलीस्ट उन लोगों के खिलाफ जो ज़कात को रोक के खुद खा रहे उन लोगों के खिलाफ जो फूड को रोक के अपने घरों में लेके जा रहे आप डिस्ट्रीब्यूट करो अगर नहीं कर सकते अपनी तरफ से तो एटलीस्ट वो ज़कात की चीज़ें जमा करके उनके लिए कैंप्स लगवा दो उनको फूड प्रोवाइड कर दो उनको मेडिकल्स लगा दो
इज इट नॉट लाइक दैट ना? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही कुछ नहीं कर सकते आर्मी तो एटलीस्ट इतना तो कर सकती है, कुछ कैंप मुहैया कर दे, कुछ ना हो तो राशन तरीके से लेके घर घर जाके पहुंचा दे, कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि हम एक्सपेक्ट करते हैं ना इनसे, हमारे बड़े कहाँ से आएंगे, बाहर से आएंगे, अमेरिका से आएंगे या कहीं और से आएंगे, यही लोग हैं। कार सले खपल खपल वास पाने कोशिश कोي کنه जी او بهرحال دا چې پښتنو ډیره مینه وکړه د ټولو ضلعو نه راله دا خو ځکه موږ وایو چې پښتانه چې دا د دنیا یو منلی شوی قوم ده چې د یو بل په دوک درد کې ولاړي په دغه کې لکه څنګه تاسو لاړئ نور ډېر ملګري شهروز لاړ شو ډېر کسان دا ولې دا زموږ یو د پښتنو یو روایت دی چې موږ په سخته کې یو بل سره ودرېږو. نو اوس داسې وخت چې اوس په موږ کوشش دا کوو چې د آبادکاري چې دا چا چې نقصانات شوي دي که نه نو دې کې خلک مدد وکړي د هغوی سره په خپل لاس ورسوي او دا دغه چې بیا ژوند چې دی آباد شي او سلسله روانه شي. او ګورنمنټ خیر هغې موږ به څه به وایو زموږ د ګورنمنټ همیشه لکه موږ د خپل د صوبې دغه د صوبایي ګورنمنټ خو پکار دي چې هغې څه کولی شي دا د دوی د کورونو هم د هغوی ذمهواري ده ځکه چې دی خلکو ووټ ورکړی دا خلک یې سملو ته رسولي دي که نه نو پکاره چې اوس دی د دې خلکو مالي مدد هم وکړي او د دوی د کورونو هم آباد کړي سکولونه تللي دي هغه دوباره آباد کړي که نه د خوراک بندوبست کړي تاسو خبر کړه د خدمو د فوري طور که نه برخال دا دغه د پروګرام وخت هم په ختمېدو دی خو نور د بریمل پاکستانیان چې دي لکیا د مدد لیږي که نه زه بریک وکړه ټایم شوی نو او موږ سره بریک ټایم دی جی قدرمنو ورځو وړي شاندې د مې طرف ته د مینه پس واپس راځو موږ سره ویلکم بیک یوزول بیا تاسو هرکلی وایو په میډل ایسٹ ټایمز کې او بس مونږ خپل ایکسپیرینس تاسو سره شیر کو د یوه ورځې ایکسپیرینس ډېر ایډوینچرس و چې ما به دې کې دومره سخت ولیدې ما یقین وایم چې زه واپس هم رالم خوراک ما نونې مې نه تېرېده صحیح درته په دې معنو کې چې ما کم منظر ولیدو ما خپل وس په مطابق مونږ خپل مدد وکړو خو زه تاسو ته هم درخواست کوم چې تاسو هم لاړ شئ چې خپل د وس مطابق مدد وکړئ یا که تاسو نشئ تللی تاسو بهر چېرته ملک کې د خپل کور والا څوک داسې کس ولیږئ چې یاره هغه د حقدارو ته پیسې ورسوي پیسې ټینټس لکه داسې شیان چې هلته پکار دي او که بیا هغه هم نه کېږي بیا خود مختار صاحبي سره رابطه وکړي د خیبر ټي وي خپل فاونډیشن دی او ډېر ټرسټ وردي فاونډیشن دی آی بلیو که څنګه زمرود بالکل بالکل پکار دا ده چې خود مختار صاحبي ستاسو خدمت ته ملا تړلې ده همیشه چرته چې داسې زموږ په د پښتنو په علاقه کې خیبر پښتونخوا کې څه مصیبت راغلی دی نو هغه مطلب دا دی چې خود مختار صاحبي ځان رسولی دی او بیا خود مختار صاحبي ته چې چا هم خپل ډونیشن رالیږلی د هر ځای نه د پوره دنیا نه خلک رالیږي نو خود مختار صاحبي هغه ستاسو پیسې چې کم ځای کې لګولې هلته یې اوسي ورکړي ستاسو ته یې ښیي که هغه تاسو خوراک رالیږلی هغه هم تاسو ته وښایي چې دا موږ پلانه علاقه کې په خیبر ټلویزیون یې تاسو ته شو کوي یا ستاسو کیشي نو هغه هم وړي اوس خو موږ انشاءالله لږې پیسې لیږلي دي هغه به ځي بونیر ته دی په منډه یا په ټیوزډے او هغه به ټولې دنیا ته ښایي چې دا د دوبۍ نه راغلي دي او دا د حقدارو ته راورسېدل او تقسیمېږي نو خود مختار صاحبي ستاسو خدمت ته او که تاسو غواړئ چې ستاسو امانت په صحیح طریقه باندې حقدارانو ته ورسي نو خود مختار صاحبي سره تاسو رابطه کولی شئ ستاسو امانت په صحیح طریقه باندې رسي دې نه علاوه یو ځل بیا به دا ووایم چې یاره په ملک کې دننه چې کوم کاروباري خلک دي هغه هم د دا مرستو شروع کړي دوباره آبادکاري او چې کوم بهرنو هیوادونو کې خلک دي په جاپان کې یو روډ یو شهر و په شهر منځ کې روډ مات شو او روډ مات شو روډ او په بازار کې دننه په 15 منټ کې روډ بیا ریډیو دوباره بالکل ملک دی ته وي بالکل او جی دا ولی نشي کېدلی دا پاسبل دی چې هلته بیا کورونه بیا هغه کلی آباد شي دا پاسبل دی خو چې حکومت او دا خلک لکه دا امداد وکړي یو بل سره دی وخت ودرېږي دا بیا پاسبل دی او جی بالکل بل دا دی چې رومن خان ځنګلات دوباره لکه یو چې څه ځنګلونو په غر کې هغه یې کټ کړو خرڅ یې کړه مافیا چې دا یا د پولیټیکل خلک دي قیمتي ځنګلونه هغه ځینو د دې سره هم هغه رکاوټ ختمیږي سیلابونه زیاتیږي که نه بل د دې سره موسم کې چې کوم هغه دغه هغه هم ختم ګرمي موسم ښه په دې صفا په دې چې کله ګرینري ونې ځنګلات
نو زیات چې زمونږ د سوات او د دیرو او د بونیر کم ځنګلات دي جی. هغه د ګورنمنټ په خپله کټ کړل یا چې کم منسټرز دي MNMPS دي یا چې ادارې دي کټ کوي او وړي خرڅوي که نه جی، نو جی. چې ځنګلونه ختم شو نو د هغې سره به بیا سیلابونه هم راځي رکاوټ به څنګه وشي که نه جی، نو جی. هغه ځنګلونه کټ کول بندول پکار دي دا د علاقې ښکلا ده جی بالکل بیګا پرون یو سړي ویډیو اپلوډ کړې وه کشمیر کې آخري بارډر چې یو خوا انډیا دی بل خوا پاکستان دی هاي نو هغه ښایي چې دا دریای نیلم دی دا مخامخ انډیا ده نو د هغې هغه غر بالکل ګرین او ځنګل دی پکې زمونږ چې پاکستان طرف وی ناصره کاڼي دي دا پروت او هغوی لکه خپل محفوظ ساتلی بالکل. زمونږ دا کټ شوی نو مطلب دا چې ځنګلات چې دي په دې دغه کې د شجرکارۍ موسمي لکه دا اوس دی جی، یا جی. سپرلی جنوري یا. فروری نو ونې بوټي نالول هم پکار دی او دا چې کم ځنګلات دي دا کټ کول نه دي پکار دا ښکلا ده او جی. د دې سره سیلابونه او روکتام کیږي که نه جی جی بالکل نو دا سړي زما دماغ کې یو بله خبره ډېر سات نه چلی چونکې ډیلی بیسک نیډز خبره کیږي که نه نو بنیر که به کپړې هم د خلکو سره نه مطلب د هغې هغه ضرورت کفن زندګي په دپاره ټولو کپړې ډېرې وای په دغه دوه مطلب لکه ورځې د دونه د حادثه کفن کې- دپاره به ریکویسټ کاو د ثوابۍ نه د مردان نه د دیر نه د پېښور نه به خلکو کفنونه نو ځکه چې بازار رومن خان ونه وی چې ما وی چې زه په چت روان یم او دا بازار دوکانونه فول شوي د شګو لکه په چت نه و روان دی کې دننه بازار نو چې دننه مکمل هر څه وړي. بازار و. Seriously. کپړه هر څه وړي که نه بازار خو ختم دی بس سرجی وی شي الله پاک چې چانه خفه شي که نه هغه دا نه دولت مال دا نه ودري انا رزق د سجدې توفیق دی هغه کې بالکل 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 هغه ته ختم کی د سجدې توفیق دی ختم سبا زمون کمزوریان یی چې الله پاک زمون ناراضه دی کنه بالکل. په دیم سوچ پکار یو کس هم هغه نه دی مونږ هم پرفیکټ نه یو آه. هر یو کس کې ولی چې مونږ انسان یو یې غلطیاں کیږي خو یاره یو دنه هر سړی کې یو پوزټیو هغه یې کنه سپیس هغه پوزټیو سپیس یاره تاسو خپل ځان کې راولې او تاسو دا سوچو کې چې یاره دی ټیم کې کاغه نن په بونیر کې راغلی د سیلاب الله ما وکي استغفر الله صاحب تاسو په کلیم راتلی شي بالکل جی بس مطلب دا دی چې یو خو کوشش دا پکاره چې د الله بندگانو ته نقصان نه دی رسول پکار خیال ساتل پکار ځکه الله پاک وایي چې زما هغه انسان دوست دی کوم چې زما د بندگانو دوست دی جی جی بالکل نو الله پاک ته یوازې زموږ ستا د منځ او د عادت ضرورت نشته هغه د الله د بندگانو سره مرسته د هغوی سره مینه خلق किसी शायर ने बड़ी प्यारी बात लिखी है कहते हैं सिर्फ सजदे में झुकना ही इबादत नहीं हाँ। किसी की मदद करना भी इबादत है बिल्कुल ऐसा और दी जुमले वाली माँ डेर कंटेंट सम जुड़ करी थी और अक्सर जमा अक्सर जदाने में ज डेर खस अड़े ज फरिश्ता है ना हो जमा अक्सर ज इन्फ्लुएंसर है माँ जमा अंडर का टूल प्लेटफॉर्म जो गुरमा जमा 14 मिलियन प्लस फॉलोअर्स थी टूल प्लेटफॉर्म او زه یو انفلوئنسر یم انفلوئنسر مطلب دا غي چې هغه نه خلک انفلوئنس کیږي هغه نه موټیویټ کیږي زه په همیشه په سوشل میډیا باندې دا کوشش کوم چې زه یو پوزټیو میسج ورکم بالکل عوام ته پوزټیو میسج ورکم ما اوس هم هغه خبره یاد شو چې په خبر کې زه د اتلم د گاډي پرې یو ماشوم چې دا خو هغه الګ تی چې د خلکو مدد کوي ما ته دا خبرو کا دومره خوشاله شوم الحمدلله لکه دی دا خبرو کا دا د ما خبرې نه انفلوئنس شوی دی او سوال چې دا ستر شي یم چې دا هم د خلکو مدد کوي همداسې ده او زمونږ ویډیوګانو مقصد هم دغه زه یو ځل بیا وایم چې لایک فالو دا باره نه سیریسلی صرف د دې لپاره چې یاره تاسو موټیویټ شئ بالکل داسې او جی او دغه سټیپ والے په زمونږ د یاره غای ور روپۍ هم حرام چې زمونږ د زهر شي یاره چې مونږ د چا امداد پیسې راغلي و غنی ور روپۍ پاکستانی روپۍ هم وخورو یاره بالکل داسې او جی بس اصل کې خبره داسې ده که نه چې لکه مطلب خلکو کې حساسیت ختم شوی دی لکه یو وی کنه چې صرف دا دنیا ده زمونږ جست ډیپندنٹ یو په دې دنیا مونږ د بلې دنیا حساب کتاب بالکل پرې خې درته دی کنه یو وړې شانته دمه طرف ته ورځي جی وړه شانته دمه دا نه پس واپس راځو مونږ سره اوسه ویلکم سوري ویلکم بیک زل بیا تاسو ټول ته هر کله قدرمن تاسو ګوره میډل ایست ټایم او زه به تاسو ته هم زموږ خلک کم چې په یو ای کې اوسېږي یو ای نه بهر اوسېږي کاغي سپیشلی آنلاین کتل غواړي نو دا اتصالات ای لایف باندې کم چې کم دی تاسو خبر پک کتلی شي څنګه چې وته نت ټي وی وای کنه انټرنیټ تھرو باندې
سیټلایټ سو تاسو چې کوم دی خبر په کتل شه د دې چې کوم نمبرز دي اتصالات ای لایف باندې اوبه تاسو ته وایم 952 باندې کوم دی تاسو خبر نیوز کتل شه 953 باندې تاسو خبر ټي وي کتل شه 954 باندې تاسو خبر میډل ایسٹ کتل شه او 295 باندې تاسو K2 ټي وي کتل شه د دې سبسکرپشن صرف او صرف 5 درهم دی په 5 درهم باندې تاسو پوره من چې کوم دی دا چینلز کتل شه ځکه چې او نن څوک چې د وطن نه باري هغه د دې شي کوم ډیر زیات محسوس د خپل وطن متعلق آگاهي زموږ ټولو چې کوم دی فرض هم د یو طریقې سره چې موږ د خپل هیواد د ښه او بد نه خبر شو هغه کوم خبرېږو موږ به د خبر ټلویزیون په تھرو باندې خبرېږو داسې ده که نه سر جی بالکل زبردست خبره ده که دا که زموږ د کتونکو تاسو ته پته چې د اتصالات ای لایف د هغو د انټرنیټ یو کنیکشن دی او په هغې کې ټلویزیون چینل هم شامل کړي دي نو د چا په کور کې چې ډیش انټینا نه یا په بلډینګ کې اوسېږي هلته ډیش انټینا نشي لګولی نو کور کې که ای لایف د اتصالات انټرنیټ کنیکشن نو په هغې کې ټلویزیون چینل شامل دي او زموږ څلور وړه چینل په هغې کې شته دی او صرف اتصالات د پوره میاشتې ستاسو نه 15 درهم اخلي 15 درهم اخلي او تاسو پوره میاشت دا څلور وړه چینل په 15 درهم کتی شي په ډېر ښه کوالټي سره د هغې ډېر ښه کوالټي مي نو تاسو دغه سبسکرایب کوئ او 15 درهم میاشت په دنالي او څلور واړه چینل خیبر نیوز ایبټي خیبر خیبر میډل ایسټ او K2 ټلویزیون تاسو په هغې باندې کتلی شئ په ډېر ښه کوالټي سره نو رومن خان مزه مزه هغه پروګرام ټایم ډېر خبرې دوره خوږې وي او د خلکو هغه درد نو په هغې ټایم بالکل پوه نه شو او پروګرام زموږ دغه نو دې وخت کې نړۍ په ګوټ ګوټ کې زموږ ډېر وروڼه چې دي هغه تاسو ګوري نو څه میسج به د دغې علاقې د دې متاثرینو دپاره ستاسو ذهن کې څه داسې یو پیغام یو میسج چې هغه تاسو ورکوئ زه به صرف دومره وم چې یاره ډېر خلک به دغه سوچ کې یاره زه ښه دومره مالداره نه یم او یاره که زما چېرته زه که 100 درهم یا 10 درهم زه که هغه چېرته ډونیشن وکړم هغه خو به نشي ګڼلی یقین ومنې زما ملګری دی هغه چې یاره چا 5 روپۍ هم رالیږلي دي 1 روپۍ هم رالیږلی دی هغه وجه څه دی هغه وجه دا نه دی چې په هغه 1 روپۍ باندې به چېرته یو غر وشي یا دغه نه هغه په حق ثواب کې ځان شاملول دپاره هغه ده هغه وس به دومره هغه وس دومره الله پاک چې دی هغه سخي سړی هغه دوست دی د الله پاک مرګري شئ چې یو بل سره ودرېږئ دې وخت کې او ماشاءالله الحمدلله زموږ په پښتنو کې هسې هم اتفاق ډېر زیات دی زه یاره هلته ډېر زیات لکه په دې خبرې هم ډېر خوشحاله شوم چې د KPK د هرې صوبې نه هر علاقې نه پښتانه راغلي دي او هلته امداد کوي د خلکو یاره به تاسو هم زه به څه وایم که تاسو چېرته زموږ ویډیوګانې ګورئ او دا تاسو هم یاره یو بل سره امداد وکړئ چې خلکو ته دا پیغام د دې دنیا ته دا میسیج ورسي چې یاره پښتون قوم دومره غیرتي قوم دی چې یاره چې په یوې علاقې باندې سیلاب راغلی او د پښتون قوم په خپله لکه امداد وکړو هغه کورونه یې جوړ کړو هغه یو مثال جوړ شي دنیا ته بالکل ډېر زبردست ډېر زبردست او په دې موږ خوشحاله یو نقصان ډېر شو په زړه ډېر زیات خفه دی بالکل په دې خبره خوشحاله چې پښتانه ولاړ دي د یو بل سره او د خیبر پښتونخوا د ټولو ضلعو نه رالل او هغې خلکو ته یې خوراک هم راوړ هغوی ته یې مدد هم راوړ د هغې د ملبې لرې کولو مړو رایستو دپاره مطلب چې ولاړو په خپله په دې خټو په دې اوبو په سیلابونو کې په دې خوشحاله چې پښتانه د یو بل سره ولاړ دي او الله دې همیشه هم دغه شان د اتفاق اتحاد لري نو شبانه که تاسو هم څه خبره ذهن کې صحیح جی سر بس لنډه به دا خبره کوم چې په بد وخت کې د خپل خلکو سره ودرېږئ بجای د دې چې موږ د چا نه څه ایکسپیکټ کوو اپنی مدد آپ کے تحت څومره چې تاسو نه کېږي په خپله لاړ شئ د هغې په آبادکاري کې سپیشلي هغې ته ټینټس نیډ دی هغې ته کلوتھس نیډ دی که نور څه نه شئ کولی ستاسو په کور کې به د هر انسان کم از کم 15 شپږ اته جوړې خوئ که نه که په هغې کې تاسو خپله د خپل ځان هغه یو 2 جوړې هم چاله ورکړئ که نه نو د هغې دپاره به دا ډېر زیات غټ وي نو کاینډلی هیڅ قسم هیڅ دغه مه کوئ څه ورته مدد وکړئ د چا تمه مه ساتئ نو انشاءالله د دې اجر به تاسو وخت پاک په هغه جهان کې درکوي ځکه چې دې دنیا کې چې موږ څه وکړل خو بس د دې دنیا شو خو د هغه جهان ګټه زموږ د الله په راه کې ګټه ده ډېره مننه رومن خان ستاسو د راتګ ډېره مننه ځکه چې ما ته ستاسو شیډیول پته و چې سهار تاسو لاړئ پېښور ته بونیر ته لاړئ
ماسوتن پر وګرځېدی، ماسوتن سیده ایرپورټ ته راغلی، پرون واپس راورسېد او نن بیا موږ تاسو ته بلنه درکړه او تاسو په کلاو زړه راغلی او د خلکو سره همدردي او هغه واقعه هم بیان کړله چې څه په سترګو لیدلي نو ډېره ډېره مننه بلنه صاحب جی موږ سوشل ورکر یو او د خپلې پښتو دپاره به هم هر چېرته تاسو چې جسټ ما تاسو ته همیشه ویلي تاسو یې چېرې زما یو هغه سنټنس تاسو ته ډېر ښه لګي جسټ ون میسیج اوی زه یو میسیج اوی یم تاسو نه چې کله تاسو ته زما ضرورت انشاءالله یو جسټ یو میسیج کوئ انشاءالله زه به حاضر یم. ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه. جی قدرمنده کتونکو دا د نن ورځې خپرونه پروګرام وخت پای ته ورسېده. اخر کې به یو ځل بیا دا ووایم چې یا په کار دا چې دغه غمځپلي خلک چې دي د چا چې کورونه تباه دي د چا چې نقصانات شي دا اوس دوباره آبادکارۍ کې حکومت صوبایي ګورنمنټ فیډرل ګورنمنټ آب خپل کوشش کوي خو د حکومت کار چې هغه ډېر سلوی نو موږ بهرنو هیوادونو کې چې کم زموږ مسافرونه دي موږ به خپل مدد لیږو په خپل لاس پې لیږو د خپلو رشته دارانو دوستانو په لاس پې لیږو په دغه آبادکارۍ کې به د دې خلکو سره مدد کوو ځکه چې دا موږ پښتانه چې دي یوه وینه دا زموږ د زړونو تړون دی او د ټول خپل طرف نه چونکې زه د بنیر سره تعلق ساتم نو د خیبر پښتونخوا د ټولو ضلعو د دې درنو پښتنو شکریا ادا کوو چې په دې سخت وخت کې دی زموږ سره د بنیر سره ودرېدل او زموږ د خلکو مرسته وکړله. ډېره ډېره مننه. ما ته رومن خان ته شبانه ارزو ته اجازت راکړئ. د الله په امان.